د نیوز پریس چینل لیدونکو السلام علیکم، ستړي مشه په موکړه تازه لاندو مهمو خبرونو ته. بسم الله الرحمن الرحیم. د طالبانو وکمنی قوت که هوکړه، بلین کنوای غنی د طالبانو په مشرۍ حکومت منلای و. طالبان د اگست په 15مه طالبانو پر کابل وکمن شول او جمهوری نظام سقوط وکړ، خو ښکاري چې واک ته د طالبانو رسیدل د دوی جګړه ییز قوت نه بلکې د یوې هوکړې پایله وه. هغه هوکړه چې واک طالبانو ته لیږدوه، خو لوسنی شکل په یوه بله بڼه. تازه د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انتونی بلینکن وایي د افغانستان ګوښه شوي جمهور رئیس محمد اشرف غني ورسره پر هغه پلان هوکړه کړې وه چې واک به د طالبانو په مشرۍ یو ټولګډونه حکومت ته سپاري. خو بلینکن وایي که غلی غنی د دې هوکړې له عمله کېدو مخکې له افغانستان ووت. ښاغلي بلینکن له سی بي ایس سره خپله نوې مرکه کې وویل ښاغلي غنی دا ډاډ هم ورکړی و که طالبان دا کار ونه کړي تر مرګه ورسره جنګیږي. بلینکن زیاتوي، ما د شنبې په شپه له جمهور رئیس غنی سره په ټلیفون خبرې وکړې، پر هغه مې فشار راوړ څو ډاډ ترلاسه کړم چې هغه د طالبانو په مشرۍ یو نوي حکومت ته د واک د لیږد د له هغه پلان سره موافق دی چې موږ یې د عملي کېدو هڅه کوو، هغه چې ټولګډونه به وي او د افغان ټولنې ټول اړخونه به پکې شامل وي. هغه ما ته په ټلیفون وویل دا چمتو دی، خو که طالبان دا کار ونه کړي د مرګ تر وخته ورسره جنګیږي، خو په سبا یې هغه له افغانستان ووت. زه له جمهور رئیس غني سره له څو اونیو او میاشتو راهیسې بوخت وم، خو د افغانستان ګوښې شوي جمهور رئیس محمد اشرف غني د واک پرېښېدو او له وطن څخه د وتو په اړه خپل پیغام کې چې وړاندې خپور شوی ویلی و، د وینې تویدنې او ویجاړۍ د مخنیوي په هدف یې ارګ پرېښود. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر د افغانستان سقوط ته پیشرې وایي هیڅ استخباراتي درې یا دا وړاندوینه نه وه کړې چې په 11 ورځو کې د هر څه پیښ شي. خو انتونی بلینکن د افغان حکومت له سقوط سره سره له دې هیواد د امریکي عسکرو له ویستو دفاع کوي او زیاتوي هلته یې خپل اهداف ترلاسه کړي دي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر زیاتوي اوس مهال دوی نه یوازې له افغانستان نه د امریکایي عسکرو د ویستو بلکې په دې هیواد کې د خپل 20 کلن حضور په ارزونه بوخت دي. د ښاغلي بلینکن په خبره امریکا د خپل تاریخ تر ټولو اوږده جګړه پای ته رسولې او جمهور رئیس بایډن دا ډاډ ترلاسه کړی چې نور دوی بل نسل مجبور نه دی چې افغانستان ته د جګړې لپاره ولاړ شي، هغه څه چې دا یې د خپل هیواد په ګټه بولي. خو په افغانستان کې د امریکا هدف څه و او آیا ترلاسه شوي دي؟ شنونکی عبدالبری آرز وایي افغانستان ته د امریکا د راتګ عمده اهداف دا و چې القاعده به له منځه وړي، د نشه یي توکو ضد اغېزمنه مبارزه به کوي او د ډیموکراسۍ پر بنسټ یوه ښه حکومتوالي به جوړوي چې په خبره یې د یو هم ونه شول. له دې وړاندې هم ګڼو امریکایي چارواکو په افغانستان کې د خپلو اهدافو د ترلاسه کېدو خبره تکرار کړې، خو ځینو سناتورانو او پخوانیو چارواکو بیا دا ادعا ننګولې او له افغانستان نه یې په وضعي ډول د ټولو امریکایي عسکرو ویستل د خپل ملي امنیت لپاره ګواښ بللی دی. د افغانستان د سولې لپاره د امریکا د بهرنیو چارو وزارت مخکنی ځانګړی استازي زلمی خلیلزاده هم ویلي و دوی غوښتل واک په داسې ډول ولیږدوي چې هیڅ بنسټ ونه نړیږي او تر خوا یې د یوه ټولګډون حکومت جوړېدو ته لار خلاصه شي. خو خلیلزاد هم ویلي په ناڅاپي توګه د ښاغلي غني تګ دا پلان خراب کړ. محمد اشرف غني بیا د دینی وکو او له ده سره د واک د شریکېدو د پلان په اړه تر اوسه څه نه دي ویلي. بل لور ته چین له افغانستانه د زلغوزیو ور رسیدل د کابل پیکینګ د همکارۍ لویه نښه وبلله. د چین د بهرنیو چارو وزیر له افغانستانه د 40 ټنو زلغوزیو ور رسیدل د پیکینګ او کابل ترمنځ د همکارۍ لویه نښه بللې ده. وانګي نن پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي چې د زلغوزیو دا کارګو د چین پودونګ هوایي ډګر ته ورسېدلې ده. وانګي ویلي د دې کار ګټه دواړو هیوادونو ته رسیږي، عواید یې د افغان بزګرانو جیبونو ته ځي. د طالبانو حکومت پرون خبر ورکړ چې په کمې یار الوتکه کې د زلغوزیو چین ته صدر کړل. چین د افغانستان د زلغوزیو لوی پیرودونکی دی او نږدې 2 کاله وړاندې خصوصي سکتورونو د په دې برخه کې د 2.2 میلیارد ډالرو په ارزښت تړون لاسلیک کړ. طالبانو د ترکمنستان د بهرنیو چارو وزیر سره کابل کې یو شمېر هوکړې وکړې.
د طالبانو د بارنی چورو سرپرست وزیر وای د ترکمنستان د بارنی چورو له وزیر سره یک بل کې پر بشری مرستو او امنیت بیا رغونه او ترانزیت کې ټوري خبرې کړي دي. امیر خان متقی نن له رشید مردوف سره په کابل کې ویګړې خبرې ناشته ته ویل د برخو کې هوکړې هم وشوه چې دوی هڅه کوي عملی بڼه ورکړي. ښاغلی متقی زیاتوي طبي کوشش به دا کوو دا ډول څه چې وشول که توافقات وشول یا خبرې دا به په عمل کې پیاده شي او دواړه هیوادونه ولسونه او بالاخره یې ټولو سیمې ته ګټه ورسیږي. د ترکمنستان د بارنیو چارو وزیر رشید مردوف پرون د وپلاوي په مشرۍ په دوه ورځني سفر کابل ته راغی. د لیده کتو کې د ټپي پروژو پر امنیت هم بحثونه شوي او طالبانو د دې پروژې د عملي کولو او امنیت ډاډ ورکړی دی. ټپي هغه نلیکه ده چې ترکمنستان ګاز د افغانستان له لارې پاکستان او هند ته لیږدوي. د افغانستان په خاوره کې د دې پروژې کار د 2013 کال په لومړیو کې پیل شو خو عملي کول یې له ستونزو سره مخامخ شول. د تحریک لبیک او د پاکستان حکومت ترمنځ د لسو ورځني لاریون د ختمېدو هوکړه وشوه. د تحریک لبیک پاکستان منې شوې ګوند او د پاکستان د حکومت ترمنځ د دې ګوند د لس ورځني لاریون د ختمېدو لپاره یوه موافقه وشوه. د دغه لاریون چې په تاوتریخوالي هم اوښتی برخوال له پاکستانه د فرانسې د سفیر د اخراج او د خپل رهبر سید رضوي د خوشي کېدو غوښتنه لري. د پاکستان د بارنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي او مذهبي مشر مفتي منیب الرحمن چې په دغو خبرو کې برخه درلوده پرون په اسلام آباد کې د کانفرانس پر مهال د دې موافقې په اړه نور جزئیات ورنه کړل. منیب الرحمن وویل چې د دې موافقې مثبتې نتیجې او جزئیات به شاوخوا په یوه اونۍ کې ملت ته روښانه شي. او سویل شین وایي ملګرو ملتونو کې د افغانستان څوکۍ د طالبانو قانوني حق دی. سویل شین چې د طالبانو د حکومت لخوا ملګرو ملتونو ته د دایمي استازي په توګه کاندید شوی ویلي چې په دغه سازمان کې د افغانستان څوکۍ د قانون له مخې د طالبانو حق دی. هغه پرون مازدیګر په خپل ټویټر لیکلی طالبان د افغانستان په ټولو سرحدونو باندې کنټرول لري او د خلکو له ملاتړ هم برخمن دی. دا د دولت د رسمیت پیژندلو لپاره دوه اړین مسایل دي. طالبانو د سپتمبر په شلمه د ملګرو ملتونو تر عمومي اسمبلۍ یوه ورځ مخکې د دغه سازمان عمومي منشي انتوني ګوترش ته لیک واستوه او پکې سویل شین د افغانستان د استازي په توګه برمعرفي کړ. طالبانو د ملګرو ملتونو په عمومي اسمبلا کې د ګډون وینا غوښتنه هم کړې وه خو ملګرو ملتونو تر اوسه پورې د طالبانو دې غوښتنې ته ځواب نه دی ویلی او نه د دغه سازمان په شپږویم عمومي اسمبلا کې د افغانستان په استازیتوب چا ګډون او وینا وکړه. دمګړی غلام محمد اسحاق زای چې د افغانستان د جمهوری دولت استازی و په ملګرو ملتونو کې په خپله څوکۍ پاتې دی. لیدونکو له غوږنیونو مننه. ښې چاره